زیاد دینو دا غویم تیاریونه د سخونه د سچوک مړی پکې نسته سرکو له مخلوق نه ډاکو په سرک تنه نسوتلای په واره تنه نسوتلای اسمان ته لوتای نسو په مزکنه نو وتلې نسو بل اخره څنګه وګو دا به تر کوم ورس پورې مونږ دا مړی دا شهیدان ورکو امنیتی نه پرم شهیدان سو ملکی نه پرم شهیدان سو